جی د جاه قدر منې ز وی لوري ما د شکی په بی ایچ یو کې دلته ز شکی تر غلای نو دلته ډی ایچ او صاحب ولی رحمان صاحب هر غلای و د بی ایچ یو ته نن دایر غلای و نو میر اول د شکی د خلک نه پښتنه وکی چې دا بی ایچ یو نه د څومره مطمئن دی دلته کې کې می فیسیلیټی شته او کې می فیسیلیټی نشته دی نو نوم قدرت الله دی ز د شکی وسیدین کوي ماشاالله ز نن د شکی په بی ایچ یو کې ایم شکیم اول بی ایچ یو د هډر بعد حالو خو بدن اور سټی کلر ریاض روحائی نو بی ایچ یو ماشاء اللہ ڈرائیو اس پتہ رکھی سر ہونے دو تقریباً دلتا ہر قسم سہولت تھا دلتا یو دادو چھ ڈاکٹر گوش آئی دائیں امید پر بی ایچ یو کے دلے باٹری سسٹم نشتا خال کے دلہ کے اولڈر زن خواہش تھا سر شکی بی ایچ یو چکیم نو پتہ بنے لیڈی ڈاکٹر ہا روحلی دو باقاعدہ دیا کہ بیمورن چکیم دیا ہا چکا یو دلے لیڈی ڈاکٹر چکیم میں زنانا بھی بیمورن دی وہ ڈاکٹر ہا ہر وقت حاضر ہوئی ڈاکٹر ریاض چکیم دے کلاس فور یا دنو چکیم کا سن دے سردہ حاضر دی دل دا دمیش پتہ بی ایچ یو کے مش دا پاکستان اور دے علاقے چکیم دے پاکستان حکومت اور دے پولیس چکیم افسر دے سات وزیرستان دا نمیز دا درخواست کے چٹا پولیس چکیم دے ہے بی ایچ یو بنے کا وزہ کرے کہ کوٹر کوٹر پیرانی ولائی دے مش دا اپیل کیو رچ دے دا کوٹر خالی کو دین دا دیش کی دیش کی سیدین کا یو ماشاء اللہ شکی بی ایچ یو کے خو داس خاص کمائی نشتہ او ڈاکٹر ایاز ڈیرا شاہ ڈپٹی پکے کو ماشاء اللہ او مشتا اس مثال ڈاکٹر ارغ اللہ دشکیتا اور سرا الٹراساؤنڈ مشین مثال مشتا رو وڑا ڈیر دار دے خوشی خبر ادو او مثال کمائی خو پکشتا ڈیر کمائی دے مثال لیبارٹری نشتہ او لیبارٹری چنئی مثال خام خاج ڈاکٹر ٹیسٹی نہ وکار ولی کی غریب سڑائی روشی دا پرائیویٹ نہ شکڑ لائے انہوں پچار دائی چا تم دلا تھا مثال لیبارٹری سسٹم پکے سیٹ سی مثال خور غریب چار علا تھا پکے چالی جی او مثال بل چا وشی جی مثال ایم بی بی ایس ڈاکٹر دغ بی ایچ یو تا مثال ملاوشی دا ڈیرا شاہ خبر آئی او نور مثال بلڈنگ خو ریپیرنگ وکار شوی دی خور سرا دے پولیس ولا دی مثال دا تا میر مخ کے ویلی وی چورا مثال درخواستی نہ وکار میرکل پا خوشی بند مرتا ویل چی مثال خو دا بی ایچ یو دو دا خو توڑا نہ دو خو مثال دا ٹوٹل کمرے نی ولی دی اس دم راجوئی نشتا چی مثال یا ڈاکٹر آتا تھا کمرا جوئی جوڑ کے یا مثال سیریس مریض بھی تے پکے داخل کے نو میر دا درخواست کی چی مثال دا پولیس تھا پول جیتا مثال منتقل شی دا اسپتال دا بی ایچ یو شی مثال توڑا دانے بھی جی دے شکی دے عوام خبر تو سوار وے دلے لکھا دئی داغا وی چ فی الحال مش دخ اسٹاف نہ مطمئنی مشتا دا وہی حملہ وی جی ملتا مشتا دلتا چکیما ڈاکٹر دو ایل ایچ وی دو آغا ہر گلی دو الٹرا ساؤنڈ مشین ہر گلائی دئی نو دئی دگے نہ مطمئن دی خود وی آئی چیک دا بی ایچ یو چکیما دو دا اپ گریڈ شی یعنی دلتا لے بٹ سی مشتا پکے جوڑا شی سارا چیکیم ایکس رے روم دئی آغا ہم مشتا دلتا جوڑ شی نو دو بیا دے شکی دے پورا مطلب ڈر دے خوشی والا خبر آئی زکا چھ شکی ڈرا گانا بو دو نو مسرا ڈی ایچ او صاحب لڑ دی ڈی ایچ او صاحب لکا خل خو فی الحال دغه نا مطمئن دی چې د توس دلته څه کړی دی خود دې دا یو غا دی چې کچیر دا بی ایچ یو اپگریڈ شي یعنی دلته مشتا د ایکس رے روم چې کوم سہولت یې هغه ملاو شي او ورسره د لیبارټری سہولت چې کوم دی هغه مشتا ملاو شي نو د توس څه پروګرام شته پر تن کې وخت کې چې دا بی ایچ یو اپگریڈ کړي مهرباني الحمد بھائی خبره داستو چې میج نن د شکیب بی ایچ یو شه د لیبر روم د فنکشنل کولې د اسټابلیش کولې د پورا روغلی وی هغه ته مالډي فیمیل سټاف ور کړای دی الټرا ساؤنڈ ور کړای دی اور سارا چکیم پہ لیبر روم سے نور سامان لگی جی آم پخ پلا ورتا روڑ وہ دلت امبیر حق بے دغن لوارا میجا پسیول اسپتال لدا پہ بی ایچ یو مکین شہ لیبر روم جوڑ کری دی پسیول اسپتال سپین شہ مہان لیبر روم جوڑ کرائی دائی او دانند میجا دے بی ایچ یو شکی دے پورا رولی چھ دلت ادا لیبر روم جوڑ ہنسی چالو ہنسی باقی پتشوا دے اپگریڈیشن خبر آ دا اپگریڈیشن دے پورا ہم میجا ڈیرے بی ایچ یو دے ساؤتھ وزیرستان نہ ویر لکھ لی چدا اپگریڈ شی دے ابودئی پہ لحاظ سرا چکیم استر استر بی ایچ یو دی یا کم استر استر ابودئی دی ادا اپگریڈ شی چھ اپگریڈ شی اگے شو ایکس رے پلانٹ ہوی لیبارٹری ہوئی مائنر اوٹیز ہوئی ڈاکٹر ہوئی ڈاکٹر ہوئی پکش ایمبولینسز ہوئی ہر قسم سہولیات ہوئی ان شاء اللہ نو لکھا شکی آبودی چوک سے نو تصوی ہے چھ آبودی خزیوتا دو دا پاسیبل دو چھ دا بی ایچ یو ان شاء اللہ دے شکی سرا چھ کی میں نور دا سی بی ایچ یو دی ہاں چھ اور تا ہاں آبودی ڈیرا وی او دے بی ایچ یو نا سہولت عوام تا نہ پیرا کی جی عام ہور کڑی دی او ان شاء اللہ دا ہا اپ گریڈ شی ادا سرا چھ کی میں چمرا بی ایچ یو ور کڑی دی دے ساؤتھ وزیرستان نا ادا ٹولے اپ گریڈیشن ان شاء اللہ ممکن ہا دای چار ہا پیراؤں
ونه او وو هشی ان شاء الله مهربانی جی د ژغ قدر منې توس د ټی ایچ او صاحب خبره وار ودلې لکه دا بی ایچ او بندې یو خوده شکیول چې کی ماغه ټریفیک ته هغه دلته په داغه بندې د ور سره د خیسوره تیارز چې کیم تحصیل دی دغه علاقے چې کیم خلک دی دغه لوډ ها په داغه بی ایچ او بندې دی نو انتظامیه ته په چار دو د میژې منې ګوندی ایم پی ګوند دغه ته په چار دو چې کیمه داسې ډیره غاڼه بودی دو پاغه کې د کوشش وکړو چې ولته کیمه بی ایچ او دی چې هغه اپګریډ کو چې خپل کور مخته د خلک ته د سیاحت چې کیم سہولتای هغه ملاوشي. اے کے وزیر، ژغ نیوز، شکای.